وعليكم خليل، السلام عليكم. ده سياسات. وعليكم السلام. سول ده سور زيا زراشم تكونا غريج زراشم تكونا والله بچيا گرمي دو دولتا دا غزه كده سپنج كده خليل گورا زمان يالا گولا ولا گيگي سول ده جوري تا زاي ولا شکر دستا دو اگاني تا ور کړه جس را خي ملګري اندي ولون دا خدي باز الله خدای دې خليل څه کې سي دي واده لري دا کار ولا مون ده بچ خړې مزيدي زونه غاب شاپ ولا گو دوي ورځ روان دي سيدو ايوره دي غر واکړو او بلګای در غا کړو مو چل کولې نه مون عدالت د بل بل په غښونه په کیسه وو ته ما چې وو بیسو ته شیانا یله خدای نه را خلق دي تیر وین ولا داخ کی چر لایب شه درتا درتا کایم فضل ویلکم وعلیکم السلام او ما تم سر ډیر ریکوست را دي خلیل څه وکو سر خو بیره نه را په سوډا کې ساری الحمدلله خو استاد واغان دي ته خو خراب زکه بکه ګوتی چا دا وګره پوند دي والا چې مو خو ستا بو اسیر درو وی نه ما په مخارش گاډ سی دا منه وعلیکم السلام نه جنگل سره مینا در کوي سخته بابر بوتش ها ا میګیو کې دی ول دی نه جنگل نه میګی سره مینا در کوي وعلیکم السلام خلیل هغه ولی ولا مونږ یې دوه درې کسون وو یو خپل وطن په نوم دی هغه د سره پرند کا ګلای وکړه هغه یو بلا و سیدو و درګه د سخه خونه میدو به تن سیدو زبو وی توای يم چا څو پرند کوم ا ګیپټر د خوب من الخب الوطن ابي د سپرند کا سیدو وای نه په دوانو سترګو متا ته تا ورته چې دین ټول ان فالو شي یار سیدو ا وای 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 توام به تن چای دی ونه خرو پدو به تن چای دی ونه خرو پدو زبو وی توای يم نره مشکل نشته لاو لاو دوستانو منن خلیل او تاسو دوار به جن کی تر راځی کا تړي کی کی می د تر جګه کم چې ما نه لی دی لغه سره راځی کا بعد دوار به احمد تر جګه کړه چې نوی دی دی دلی بس ویلې د تبریخي مړه دا دوه کا باز د ما څه دا جرمنی کی د واده ورې د مصر نه ملاوی سلام چې تورستی خوبستی عادت بشن تو خوبی بچاری یعنی تا وچ په ناکه خوش ناب چارت خوبی نو خلاکا دو مفتای دو سلامو نسنگه قلیل والا خوب استی جنکی جور استی سمارا نه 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 جاڑی دیگه نوالا که چیکم یه دوری دیگه اومده خودتون یه دوری دیگه بیاره ولی چطوری ولی ما خوبه چشوکی داشت مرسی ولی چه خبر سوال بس و بین والا که چوک جاڑی ها والا کای متره ته خو سیګر خوسته کی ګټل عربی نوې ټینه باندې سادیا یې چرخلا سادیا خو مصر نشته سادیا خو مې برن نو بسل دعا خو ډرا سره یې سره مې سره اره برا فرانسه زندگی کنه آلی نه فرانسه استی ګولالای دې تر جگہ کا کار عربیا ها کار عربیا ګولالای ګولالای شو ولی ولا ګولالای تر جگہ کا میا میا مشاله میا فرانسه پښتو کې ولیکئ کنه ورشه آئندہ نه دوستانو ودرېږئ زه مان فالو کړه لکه سم دې مان فالو کړه څنګه دې ان فالو کړه دلته و جنې و مړ مورې ویلې وای داستا خور کیږي مان زوره کشه څه شو دې ولی آفرین زمالي ولی لیکي زمنيس ام غوته مي تي نوم ولي گا تي دوستانو نوم ولي گاي ان دوستمو کجا زندگي ميکنه ال علي سمارا علي چطوري سلام چطوري نوم علي جان خوبي جنا کي جوري علي جان اي نوم ولي گاي تا اس کي نوم ولي گاي کنا ولي ولا اورم تا دې دوړو ته وای چې ورسای کی شای په خوته یې کر جک شوال خاص خلې خوان در خرو پوي ها وعليكم السلام ها یې نو سره خلیل پروانه کې یوګي مو سره وکړو استاد ایوب سره وکړو نشته مشکل ها ایکس او ایکس دا والا والا شکر دې ته خې ما پالو کړل ته کو جا زندګی مې کو نی اسکاش کا دی دی
سودان نه پوهېږم ستا د مور په باره کښې زه بد نه یم خو ستا مور ته به زه بد معرفي شوی یم. ستا مور ماشاءالله ښه ښځه ده خو زه یې لیدلی نه یم. ته چې راشې زما خوا ته ودرې نیاسته پاسته وکړو ستا مور ما د نږدې نه وګوري انشاءالله تعالی داسې به وي چې دا ولي الله په شان سړی خو ما د عمر پکښې پیدا کړی یم. نه والله ستړی نه یې دومره خبره کوي. نه زه نه ستړی کېږم ځکه زه په جذباتو کښې په دې خاطر لګې یم. زه د مینې محبت خبرې کوم سپا سپا خبرې کوم. په سپا خبرو کښې نه څوک غلطېږي نه ستړی کېږي. دا سس خبرې چې زه کوم دا ما لیکلي نه دا د زړه نه وایم. د زړه نه چا سره خبرې کېږي د هغې سره د هغې ژوند جوړېږي. زه ستا احترام کوم. زه والله ستا په ډبل احترام کوم. ستا د مور تریپل احترام کوم. زه ستا ډېر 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 احترام کوم. زه ستا د مور مور سره احترام کوم. مور دې اوس رضا کول غواړي که نه الله دې ژوندی لر. هغه تا ته رور ویلې ما تا ته رور. ګوره زونګوټي مونګوټي ته خلک بچنګۍ وایي وادرې چې ستا مور ما ته بچنګۍ وویل پروا نه کوي خو ته ما ته مه وایي وادرې کېدی شي وادرې ما په تا باندې سترګې خوږې ولګېدې. ماشاءالله حسین او ګلچین او سپین مخ خدای در کړی دی ډېره ښایسته جینۍ وادرې. ته خو به یو سړی پته کاري که نه ته به د یو چا سره ژوند جوړې که نه وې جوړې که نه په ژوند کښې به همداسې یوازې ګرځې یوازې ژوند وادرې شیطان کړی سېتې جوړ کړي دي. ښه ډېره مننه هر شی کښې ویلو ما ته ټوله خبره ستا پوهې نه کېږي او داسې لګېږي ما ما تا ته ویلو چې زما پښتو ډېره ښه نه دي. هېڅ خبره نشته زه تا ته د پښتو کتاب اخلم هغې نه ته ډاونلوډوم انشاءالله تعالی ته به وادرې په پښتو کښې داسې ماسټره شي دا څنګه چې زه خبرې کوم داسې به زمانه پکښې تېزه شي. څه شی دې ویلو؟ پښتو کتاب. پښتو کتاب ما ریډ کوم. یس تا له زه سنیکچپ کښې پښتو کتاب در لېږم انشاءالله تعالی ته به داسې تېزه شي چې پښتو تېزه شي. ګوره زه ستاسو چې کومه ژبه ده هغه ما ته زده ده. هندوستاني ژبه زما زده ده پارسي زما زده ده هره ژبه زما زده ده خو تا ته زه پښتو خپله پښتو زده که ماشاءالله ته په پښتو کښې داسې روانه شي کېدی شي زما ستا ماشومان پیدا شي وایي د هغې به بیا پښتو نه زده بیا به ته څه کې. نه زه سکه یم ته مسلمان یې. پروا نه کوي انشاءالله تعالی وادرې د ولې سره نه یو ځای کېږو کېدی شي وادرې انشاءالله تعالی په تا باندې خدای پاک دې نیکې هدایت وکړي خدای پاک دې وادرې زما ژوند سره جوړ کړي او ښه به شي. ما ته پته ده ته هر جنۍ ته یو رقم الله دې زما خوله ماته کېږي هغه ټولې په پاکستان او په افغانستان او په هندوستان کښې دي زده هغو سره زما چېرته ژوند جوړېږي. زما ژوند خو د تا سره جوړېږي چې په یو کې کښې وادرې په ټرین کښې 2 ساعته 3 ساعته 4 ساعته مزل دی او په جاز کښې خو ماشاءالله په نیمه ګنټه کښې را رسي. نه زه سکه یم ته مسلمان یې د دې دپاره نشم کولی. نو بس الله دې خوشحاله لره الله دې کامیاب لره خبرې مو وکړې خفه شوې نه په الله دې سپارم ښه وخت ولرې. بیګ لب بیګ ریسپیکټ. ډېره مننه سره ختمې کړه که نه نوره ولکونه ورکوئ. راوایخله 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 راوایخله.